د ښار د هټي ځکه تړل سوي چې هټيوالیو د افغاني ترویج برخه کې د مشرتابه له حکومت سرغړونه کړې. روزګان کې د افغاني ترویج او تو کنټرول کمیټې غړي وایي دې برخه کې هڅې جدي او سرغړونکي به محکمې ته د شرعي حکم لپاره پیژندل کیږي. وایي د افغاني بانک نوټونو تشه نشته او د افغانستان بانک اداره دې برخه کې هر ډول چمتووالی لري. دا کومه چې روانه ده انشاءالله ژر تر ژره به دغه حکم تطبیق شي او تر څنګه دغه قانون شتړل سي یوازې دا نه چې د افغاني د ترویج سرغړونه کړې ده بلکې د نرخونو د کنټرول د کمیټې څخه هم سرغړونه کړې ده. هر څوک کولی شي، هر دوکاندار کولی شي د جواز کافي دي موږ ته راوي، موږ د هغه په باره کې دلته د ضرورت وړ ویده پیسې رسۍ دي که شیدۍ دي که پنځوسۍ دي. ترینکوټ ښاریان د افغانۍ ترویج کمیټې هڅې ستایي او دې برخه کې د مشرتابه د صادر سوي فرمان د بشپړ عملي کولو غوښتنه کوي. څوک سرغړونه کوي هغه مجازات هر څه چې ورسره کېږي موږ په سر خورو. څو ورځې مخکې د روزګان والي هم د علماو یوې غونډې ته په وینا کې د افغاني ترویج برخه کې روانه مبارزه جدي بللې وه. دا یادونه وړ ده چې تر دې وړاندې هم روزګان کې د یو شمېر هټيوالو سره په بهرنیو اسعارو د راکړې ورکړې له امله ورته جدي چلند سوی و.